أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء. ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة النساء آيات نمبر يوصل وصلوه. بدي آياتونو كي دي منافقينو فات صفات ذكر كي ويول صفات دينا دادا سديل على صلاة سر دوكا چل كي او بل كل سلماندو تا پاسي گي سلماندو تا دير سوس او زر نازل کمبلی په حالت کې پاتېږي او بل مانځه کې الله تعالی نه یادوي مگر ډېر کم الله ډېر کم یادوي. ان المنافقین یقینا دا منافقان چې دي یخادعون الله دې دوکه کوي الله تعالی سره دې چلونه فریبونه کوي الله تعالی سره. وهو خادعهم الله تعالی د جزا د دوکې د دوی ور کوي. وإذا قاموا أو كل سديباتي إلى الصلاة المنزلة قاموا كسالى ديباتي سست سست كسالى يا جمدي كسلان يا جمدي كسلون كسلان يا كسل لا سست واي سيو شاي دزرو بزور كي يو كا دزرو بخو خاين كي بخو شالي وبرغبت سرين كي. وإذا قاموا او کله سید پاتیږي له صلات مانځلره قامو کوسالا دې پاتیږي سست سره نازل یراؤون الناس خلق ته ځان ښکاروي. را یرائی مراعات خلق ته ځان معلومول خلق ته ځان ښودل چې دا د زخو عبادت کوم دا د زخو لمنځ کوم. په حقیقت کې عبادت لمنځ مقصود نه وي. در حقیقت مقصودش نماز و عبادت نباشد و مردم خود را نمایان میکنند. یراؤون الناس خلق و تزانون معلومی خلق و تزانون خیی. ولا یذکرون الله او الله تعالی نیادوی الا قلیلا مگر دیر کم الله دیر کم یادوی پا دیل ماندگی نور دی الله یادوی مقصود نی اسی خلق و تزان کودل مقصود نی. مذبذبین بین ذالک مذبذبین دا جمع دی مذبذب دا مذبذب دا زنگیدون کی توائی یو دیگوی یو شئی پا چت باندی دوڑن که او بیاید سی وخوزوی بس هم دسی خوزیگی پا عربی که دیتا زبذب وائی سی دسی خوزیگی را خوزیگی دا سی شیطا مذبذب وائی. بین ذالک وما بين الإيمان والكفر وما بين المؤمنان والكافرين مذبذبين تاسي دي تفهموك دا حقيقي مؤمنان سي دي غوخو يو مقصود دي الله تعالى رضا دي الله تعالى رضا سي چرتوي بس دي امغ طرف تري دي الله تعالى رضا دا خو بدين كي دا نو دا هميشه بدين بانيقين ولا لكذا دي دو مقصود دا كدا دي الله تعالى برضا دي الله تعالى خوشالي دي الله بدين کدا جیل ته ځم دی خفه نه یي که وژل کېږي هم خفه نه یي که وږی که تږی که خوار یي که غریب یي که هر څنګه یي دی د بل شي غم نه کوي. که روژه راسي روژه نیسي دی د الله رضا غواړي په دې کې نه ده سي ګرمي ده که یخني ده. که د لمانځه ټیم سي جومات ته ځي که زکات سي زکات ورکوي دی مؤمن په یو حال مؤمن تغیر نه کوي. او منافق خو یې وویل یراؤون الناس خلکو ته ځان ښکاروي. منافق خو د الله رضا نه مقصود د مال مقصود نو که کله د کافر خواته مال و
بیا دی کافیرو خواته ولارس منډکی کدی کافیرو لخوا چې مال مال بند شو دی مؤمنانو فتح غلبه شو بیا دی خواته را منډکی زیاره اوس خودته پیسې دي بیا دلته وایي زه خو مجاهد یم زه خو مسلمان یم ماته غنیمت راوړې برخه راوړې که بیا ای خواته مال دی بس کته پورته داسې جنګی دي ای خواته دی خوا ای خواته دی خوا دې موقف نه یي معلوم مذبذبین دی الویزان دوی مذبذبین دی سرگردان وی بین ذالک کما بین دی ایمان او کما بین دی کفر کی کما بین دی مومنانو کما بین دی کافرانو کی سکو می خاطر گٹی آگے خواست دی منڈی ہوگی نو کلا آخواتی کلا دا خواتی لا الہ اولائے ولا الہ اولائے اللہ تعالی دی منافق حیثیت معلومی سیګوري دا و پیژنې دا نه دي مؤمنانو کس دا نه دي کافرانو کس دا د دې چاملګره هیڅ نه ده دا د خپل مال دولت د خپل اغراض ما مطلب مقصد ده نو اے کافرانو کتا سره ولالي دا تاسو سره نه دي ګوري دې ته مخ خوشاله کیږي اے مؤمنانو کدی خو ترا به هم دې ته مخ خوشاله کیږي دې تاسو نه ده دا خپل هغه دنیایي غرض لري هغه د سرګردانه کړی ده د سلالهان د الویزان ده لا اله الا الله دلته فیر سر راستله لا منسوبین اله الا الله دا منافقان دا منسوب ندی اله الا الله دی مومنانو ته ولا منسوبین او ندی منسوب دی اله الا الله دی کافرانو ته دا ندی کافرانو دی صف دی ندی مومنانو ومن يضلل الله او توكسي الله تعالى يغمراكي فلن تجد له سبيلا تبون مميد لرا سبيلا لا رد هداية دا الله غمراكي نوز كتمر دعوة تبلیغ تديت وقره اتا دعوة تبلیغ ديت فايدن لتديت لارا نسيخو دلئ يا أيها الذين دي منافقان صفات معلوم کرد ذكر يوكو وز الله مو قتاست يو بيان كي وای اے مومنانو تاسو د سیمه کې ویل کدا د منافقینو په شان تاسو کافرانو سره دوستانه مکوئ تاسو کافرانو سره د مسلمانانو مقابل کې مدد او نصرت مکوئ مو درېږي کدا کار وکي په خپل بم په ځان باندې سند جوړ کړی یا قیامت ورځ به تا د هلاکت د تباہی جهنم غرزول لپاره سند جوړي تا خپل جوړ کړی کافر سره به انډیوالی کړی دوستی به کړی یا ایها الذین آمنو یا کسانو استاس ایمان را وړی لا تتخذو تاسمن سی الکافرین کافران اولیاء دوستان من دون المؤمنین غیر المؤمنانو اتریدون آیاتا سی رادلری آیاتا سی غواړی ان تجعلوا لله علیکم سلطانا مبینا آیاتا سی غواړی سی وګرځوی الله تعالی لره علیکم پر تاسو سلطانا دلیل حجت مبینا کار واضح ہے تا سدا غوړی سره قیامت پرد الله تعالی لره پرتا سی باندې واضح دلیل وی کار دلیل وی سدا د تعالی کافر سره دوستی کړی کار دا به واضح دلیل وی کار دلیل وی یو بنده په تبایی باندې نو دا کار مکو اتریدون آیاتا سی غوړی ان تجعلوا لله سی وګرځوي الله تعالی لره پرتا سو سلطان مبینا دلیل واضح ہے ترامدی جو پوری بستا دلتے منافقان و پات صفات بیان سو سی غیل اللہ سر دوکا کی یعنی ظاہراً دا خوی سی مؤمنان یو کو باطن کی دی کافران او اللہ تعالیٰ با دیتا دا دی دوکی جزا سزا ہوتے اس سزا دی دوکی دی دوکا اویل مشاکلتا او بل دیل مانزو تا پشاوک سرنزی سست پاتیږي ډیر داسې په کمزوري سره لمانځه ته باید سړی ډیر په شوق سره راسي او ډیر په خوشو په خوځو په حضور سره سړی ودرېږي ګوري دا د منافقانو صفت ته منافقانو به منځونه کول عبدالله بن ابی بن سلول به منځونه کول خو المنځ به یې کمزوری و سستي به پکې وه اخلاص به پکې نه و جذبه به پکې نه وه نو څومره چې کوشش کولی شئ د المنځونو کې ډیر خوځو خوځو کوی عاجزي کوی او کیم ورکوی دا سینې چې په پنځه ملت کې ټول مونږ خلاص کې او نور منډ کې څومره چې په سکون او اطمینان سره کولای شي دا وکړي د نفاق او د ایمان ترمنځ هم دغه فرق د کفر د اسلام منځ کې هم دغه مونږ سره حد کافرانی نه کوي
منافقان په جذبه سره نه کوي، مؤمن هغه په جذبه سره کوي، نفلونه کوي، تعجد کوي، همدا فرض لمونځ کوم په خشوع او په عاجزي سره کوي. او بل دی په لمانځه کې الله نه یادوي بلکې ریا کوي، خلکو ته ځان ښکاري. نو سړی باید دې ته ونه ګوري چې خلک ما ګوري که مې نه ګوري، بلکې که دې خلک ګوري که نه ګوري، ته به په خپل حالت خپل کیفیت سره لمونځ کوې، که په کور کې وې، که جومات کې وې، که هر چېرته وې. او بل دی منافقانو صف نه یې معلوم، منافقان نه دي مسلمانانو خلک وي نه دي کافرانو، هغه خپل دي منافع خلکو وي، ی خپلې ګټې، ی خپلې منافع، څه چېرته یې د منفعت وي دی هغې خواته میدان کوي، هغې خواته منډې وهي. تر همدې دي پورې بس. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت اللهم صل على محمد وعلى ال محمد اللهم احب الينا الايمان والبيت والقلوب والتبرك الينا والتوفيق والاحسان يا الله دار القران الكريم ترجمه وتفسير كل ذلك قبول منك اذا زادت الاحسان شوق يا الله في المجتمع السوري حاجه جماعات بعد الفلسفه الدارمه ظاهری باطنی کل نابود نیست، حق عبیت نیست. مجاہدین کے اسلام حافظ نشر مددگار سے ظالمان کافران تباہ برباد نیست نابود نیست لوگ بچان دلدان دولت نیکان شاید خان صلی اللہ علیہ وسلم